بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو زما شاته په بورډ باندې لیکل شوی دی وارنټ اف پریزیډنټس فار پاکستان. د دې څه مطلب دی؟ نو سیمپلی موږ ویل شو دا یو پروتوکول لیست دی. د پاکستان د آئین او د قانون مطابق یو پوره پروتوکول لیست تیار شوی دی. دا هغه پروتوکول لیست نه موږ ته دا پته لګي چې دا کوم ټول سیاسي عہدیدار دي چې په کرسو باندې ناست دي او کوم سرکاري عہدیدار دي. نو د دې ټولو که سیټ موږ کوو نو په 1 نمبر وسو راځي، په 2 وسو راځي، په 3 وسو راځي، اخره کې برکت داسي تر کومه پورې دادي. نو اول په دې کې دا خبره ده چې لکه اوس یو ځای کې فنکشن دی، یو ځای کې پروګرام دی. اول ته په سټیج باندې 15 کرسي پرتی دي. دغه 15 کرسو باندې با صدر، وزیر اعظم او د دې نه بس په کې څوک دي. نو دا د پروتوکول لیست مطابق داسې لکه چې څنګه په بورډ باندې وکړي داسې کورکی جوړ شوی دي. په هر یو کورکی کې نو کسان دي، خو چې دا کوم ترتیب سره مالي کړي دي هغه کورکی کې بیا هم د دې ترتیب همداسې دي. لکه د مثال په توګه باندې دا درې والا کسان په یو فنکشن کې دي او په سټیج باندې یو کرسي پرته ده. نو په یو کرسي کې بیا صرف چیرمن سېنات کې دا ډول په دې کورکی کې دي. نو موږ دا ویل شو چې دا پروتوکول یا سره د برابر دي. خو د دې نه موږ ته دا په ډول دي چې په پاکستان کې طاقتور اداره چې دا ورغی هغه آرمي چیف نو هغه پروتوکول یا سره کوم کورکی کې راځي او په سیم نمبر باندې او د دې نه موږ ته دا په دې چې ګوري چې په کوم کورکی کې اوس لکه یو میجر جنرال راځي دا هغه کورکی نه په بر باندې چې کوم ټول خلک دي دغه میجر جنرال بعد د اډر منی او د بسلو هم کوي. نو راځي چې جاجي واخلو رومبه چې دي نو دې کې پټاو باندې وساتل دي. نو اوس دې دا خبره ده چې وزیر اعظم په پټاو باندې لري او وزیر اعظم خو حقيقي سربراہ دی. په اکچوال کې 1973 د مطابق اختیارات د سره ډیر دي. دا دې ولې په دوباره دي او د آئین مطابق دا د ملک سربراہ دی، ریاستي سربراہ، هډ اف د سټیټ ورته ویل شي او د درې وړه فوج چې نه راغی کمانډر ان چیف هم دی. نو په دې باندې دی ورپسې په دغه کورکی کې وزیر اعظم دی. دویم د کورکی دی راغی چیرمن سېنات، سپیکر نیشن اسمبلی او نائب صدر. اوس نائب صدر په پاکستان کې نشته چې نائب صدر او نواب دي دویم کورکی کې خو د دې دوه پاس په او په دریم کې دی نه چیف جسټس اف پاکستان. نو اوس ګوري چیف جسټس اف پاکستان د صدر د وزیر اعظم او د پروتوکول یا سره د سېنات چیرمن او د سپیکر نه لاندې ولی ځکه چې دا چې دی دا یا د انتظامی سربراهان دي او دا چې دی نه دا ډول د پارلمان هغه صدارت کول ولري. نو پارلمان سپریم دی د پدې باندې چیف جسټس او په دې بل کورکی کې ډیپټي وزیر اعظم په پاکستان کې نه کې جریب نه بدل سینیئر وفاقي وزیر. نو په کابینه کې ضروري نه ده چې هر حکومت داسې مقرر کړي او کله نه کله داسې وشي چې یو وزیر هغه له دغه انر ورکولو لپاره هغه له سینیئر وفاقي وزیر عہده ورکړي. نو د سینیئر وفاقي وزیر چې دی د دې په دریم کورکی کې او دا ورې د دې دا غړو درا ځکه غړو درا چې تاسو په پټو کې چې دا نور وفاقي وزیران پرې ډېر روسو څلورم کورکی کې د څلورو وړو صوبو گورنرانو، د څلورو وړو صوبو وزرای اعلی، چیف منسټرز د آزاد کشمیر وزیر اعظم او صدر او په قومي اسمبلی کې چې کوم اپوزیشن لیډر دی هغه راځي او دا په داسې ترتیب سره راځي. خو اوس دې کې دې کوم گورنر وزیر اعلی نو دې کې څه فرق دی؟ نو په دې باندې دا کوی کوي چې د پښتونخوا کې پروګرامي نو بیا پر پښتونخوا وزیر اعلی هغه چې دین هغه پروتوکول لګي یو درجه بل ملويږي. کچري دا پروګرام د پښتونخوا نه بار دی او د پښتونخوا وزیر اعلی وکیل نو بیا هغه تدریس کې پروتوکول ملويږي. نو یو گورنر او وزیر اعلی په خپل صوبه کې د دې کسانو نه پس راځي او آوټساید اف هیز پروینس بیا د پدې کورکی کې راځي. بل پیځه کورکی کې چې د سېنات کې چې کوم قائد ایوان دی لیډر اف د هاوس ونوي او چې کوم اپوزیشن لیډر دی. نو دا چې تاسو ته پته وي چې په قومي اسمبلی کې کوم قائد ایوان نه وزیر اعظم نه بالکل لومبي کورکی کې دی. قومي اسمبلی کې کوم اپوزیشن لیډر دی نه هغه په دې سالورم کورکی کې دی او په سنټ کې کوم اپوزیشن لیډر دی نه په دې پنځم کې دی. نه لکه هغه هغه اپوزیشن لیډر دی بار نو ټول تمام وفاقي وزرا چې دي نه په پنځم کورکی کې دي. نو چې دا وفاقي وزرا په پنځم کورکی کې دي نو اوس ګورې دې ځای دلته کې دا کمپیریزن انټرېسټینګ دی چې کچره په خبر کې پروګرامي او هغه کې د پښتونخوا وزیر اعلی موجود دي. نو د پښتونخوا وزیر اعلی ته ډېر پروتوکول ورکول شي او مهمان خصوصي کچره د پاکستان وفاقي وزیر دلته کې نه دلته کې د دنا کم دی. خو کچره داسي چې آوټساید اف د پروینس لکه لاهور کې پروګرام دی ول د پښتونخوا وزیر اعلی او الته یو وفاقي وزیر راغلی نه الته به وفاقي وزیر مخکي ادا ورته وزیر اعلی با رستوي. د دې نه پاسو دا یو چې دی نه بدی ډیپټي چیرمن سېنات او ډیپټي سپیکر چې نه دا لاره باندې
چې اوس هغه چې هغه تاسو ته وایي چې هغه طاقتور ارمي چیف نه هغه ایجنټ کې په کوم کورګي نو په دې کې روبه چیرمن جوائنٹ چیف اف سټاف کمیټي چې نو هغه چې کله تاسو خیال کړئ د قومي سلامتۍ کمیټې اجلاس کنه نو وزیر اعظم او پریزایډنټ چیرمن نشتی دې طرف د فوجي مشران نشتی نغې کې د ارمي چیف نو روبه وزیر اعظم سره کوم جوخ نشتی نه داخلي چیرمن جوائنٹ چیف اف سټاف کمیټي د قانون مطابق د سره ډیر طاقت او پاکستان کې په اړه د پته را چې بر ریپورت چې دی نه هغه طاقتور دی نه لہذا هغه مشروع طاقتور دی فوجي سربراهان ورپسې نو اوس دې ځای کې په دې باندې ځان ته کوم ځای ګوري دا فوجي سربراهان لکه مطلب دا چې ارمي چیف ایر چیف او نیول چیف دا درې وړ چې د دې نه مخکې چې موږ ټول کوم وي لکه الته کې صدر د وزیر اعظم نه د وفاقي وزیرانو د صوبو وزرای اعلی او د گورنر پورې دا ټول چې کوم دي نو ارمي چیف دا چې د دې نه لاندې د ټول د ارمي چیف سره کوي د دې نه پس بیا سابقه صدر او سابقه وزیر اعظم چې کوم باندې شوي دي او لجوند دي نه هغه به دي راځي هغه د پروتوکول ملایي د دې نه پس بیا لیفټیننټ جنرالز دي نو لیفټیننټ جنرالز دي چې 2 سٹار یا 3 سٹار رینک کې جاس نه هغه به دي د پاکستان چې کوم امبیسډر دي سفیران دي په بار ملکونو کې نه هغه د لیفټیننټ جنرالز برابر به دي کوي کې خو دې نه لاندې او بیا فدرل سیکریټریز خو ټول سیکریټریز نه اسلام آباد د سیکریټریانو پورې یو فوج نه است هغه نه بلکې د محکمې چې کوم انچارج وفاقي سیکریټری دی هغه لکه مثال په تور سیکریټری خارجه سیکریټری داخله نو دا سیکریټری چې کوم دی یا پرنسپل سیکریټری د دې لپاره گورنر سټیټمنټ اف پاکستان اډیټر جنرال اف پاکستان چیرمن فیډرل پبلک سرویس کمیشن دا په ادارو مشران شو چیف الیکشن کمشنر د سپریم کورټ ججان د سپریم کورټ د نور ججان چیف جسټس څنګه نه هغه دې ځای وونه هغه دلته کې په درې کور کې دي د چیف جسټس نه بلکې د نور ججان چې دي نه هغه درې کور کې دي هغه وګوري دا چې په یو لسم کور کې دي کې هغه څومره زیات فرق دی چې چیف جسټس الټا او سپریم کورټ نور ججز دلته کې میجر جنرال زوم دی سره په دا کټګوري کې راځي دا بل کټګوریز کې د های کورټ چیف جسټس نو صرف د های کورټ چیف جسټس دی هغه نور ججان نه کوي او وزرا چې د صوبو کوم چیف سیکریټریز دي بیا صوبایي وزرا او سپیکران راځي نو په دې کې ډیګري کې روبې کې نه سپیکر دی کو صوبایي اسمبلی سپیکر بیا ورپسې صوبایي وزرا دي او دا هغه نه پاسو ټول چې کوم کی صوبایي زمینیز دي او یا د سنټ کمارکان دي سنټرز دي هغه ورپسې نو دا ما دې ځای کې د لیست ختم کړی د پولیس ختم شوی نه بلکې لیست کې تر اخره پورې تر اسسټنټ کمشنر پورې او دغه لاندې پورې یو وګت په پیژنو باندې لیست نو خو تر دې پورې ډېر بیا ډېر چې ډیټیل کېږي بیا بورینګ جوړیږي امید کوم چې دې لیکچر نه تاسو اوس نه زده کړی خپل باندې اغستې همدا ویډیوز کړو لپاره د چینل ته راځي د لوی الله پامان